ډیره حیرانوونکې تجربه ده. سړی د آس قوت درک کوي چې څنګه په اوبو کې تیریږي. ورسره سړی سمندر ته ګوري چې ډیر آرام دی. د آس په سر د چنګاش او شریمپ نیونه یوازې د بلجیم په اوست دنکرک ښار کې دغه 1500 کلن دود لا ژوندی دی. په شنه سهار کې نیلي بیکارت او د هغې آس اکسل مزل شروع کوي. هغه په ټوله دنیا کې لومړنۍ رسمي سپاره کب نیونکې ده. په 2014 کال کې یونسکو دغه لرغونی مسلک د نړیوال کلتوري میراث فهرست ته ور اضافه کړ. یو شرط یې دا و چې دغه لقب ته باید نارینه او ښځې دواړه لاسرسی ولري. د یونسکو لخوا په رسمیت پیژندنه د دې اصلي دلیل دی چې زه ولې سپاره کب نیونکې جوړه شوم. هغه مخکې د نارینه‌و مسلک و. ما باید ځان 2 برابره تثبیت کړی وای، خو بریالی شوم. اوس ټولو 100% کې منلی یم. نیلي بیکارت یوه 2 کلنه زده کړه ترسره او ډیر امتحانونه یې هم ورکړل. خو د خپل اصلي کار او مسلک په صفت د 3 ماشومانو دغه مور د خلکو په یوه پالنځای کې کار کوي. په فارغ وخت کې هغه البته د ټیټو اوبو پر وخت ساحل ته مخه کوي. ګورو به په ځینو ورځو څه نه نیسو، په نورو ورځو 10 کیلوګرامه صبر باید وکړو. 10 دقیقې وروسته نیلي بیکارت او د هغې همکاره کاترین ترین جالونه له اوبو راکش کوي. دوی اوس ګوري چې څه یې نیولي دي. Ja, weinig vangst. لږ څه یې نیولي، خو د سیلانیانو لپاره دغه څه ډیر ګټور دي. سپرې او سپاره کب نیونکي په اوست دنکرکه کې د خلکو توجه ځان ته جلبوي. وګورئ دا تازه ژوندي شرمپ دي. نن سبا دلته 12 سپاره کب نیونکي شته، هم ښځې او هم نارینه. سټیفان هانکه وایي چې پخوا هم اصلاً همداسې وه. ډیر پخوا کله چې د خرو په مرسته هم کبان نیول کېدل، دغه کار ښځو کاوه. نارینه په کښتیو کې وتل او ښځو به کبان نیول څو ماشومان تغذیه کړي. د کاترین ترین او د هغې د ژوند ملګري په فارم کې کبان پروسس کیږي. ورپسې د آسونو نوبت دی. کب نیونه د دې یو چانس هم دی چې د آسونو نادر ډولونه ژوندي پاتې شي. زه یو ښه بدلون وینم. انسانان له خپلو دودونو سره علاقه لري. ټول خلک البته نه. داسې کسان هم شته چې یوازې عصري او ښه کمپیوټر، چټک انټرنیټ او ډیجیټل شیان غواړي، خو ځینې نور بیا د پخوا په څیر ښایسته تجربې غواړي. د سپرې کب نیونې په ذریعه د چنګاشانو او شریمپ د نیولو یو لرغونی او پایداره دود بیرته را ژوندی شوی دی. دغه سپرې کب نیونکي پکې ډیر مهم رول لوبوي.